احمد مسعود په دی یو غوښتنه ډیر ټینګار کوي. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو پام را ګرځوم یو تازه مهم خبر ته. سبسکرایب ناو اینڈ پریس دی بیل آئیکن، نیور مس ان اپڈیٹ. په پنچیر کې د احمد مسعود تر قومانده لاندې د طالبانو سره درانه جګړه روانه ده. د دوی او طالبانو ترمنځ خبرې هم د ماتې سره مخ دي. تازه خبرونه ښیي چې مسعود اوس په خپله یو غوښتنه ټینګار کوي. احمد مسعود غواړي چې پلار یې احمد شاه مسعود په راتلونکي کې اساسي قانون کې هم د امیل اتل په نوم ثبت شي. خو ویل کېږي چې طالبانو دا غوښتنه په کلکه رد کړې ده او ویلي دي چې دا نوی حکومت به هېڅکله د پخواني حکومت د سهامې شرکت بڼه ونه لري. دوی ویلي چې سر او مال به یې خوندي وي، خو په حکومت کې د ونډې تقسیم نور په قومونو او ګوندونو نشته دی، بلکې سر په هغه خلک به په نوي حکومت کې نیول کېږي چې اهلي کار وي. طالبانو همدارنګه ویلي دي چې اوسنۍ ټاکنې موقتي دي او د نوي حکومت د اعلان سره به هر څوک د خپل مسلک مطابق په دنده وګمارل شي. ګران کتونکو، په دې اړه سره خپل نظر شریک کړئ. مننه چې ملتیا مو وکړه.